سلام ګران زده کوونکو، په دې هیله چې روغ جوړ او صحتمند دی. ګران زده کوونکو، بیا هم زه ستاسو د پښتو د ژبې ښوونکی هلال احمد مهرس یم. ګران زده کوونکو، زموږ او ستاسو نننی درس دی سی ساور. مخکې له دې نه چې خپل نوی درس پیل کړو، راځئ په تیر درس باندې یو رڼا واچوو. زموږ او ستاسو تیر درس څه شی و؟ زموږ او ستاسو تیر درس د سی، د توري، د غږ پیژندل، د شکل پیژندل او همدارنګه د سی د توري لیکل ول. ګرانو زده کوونکو، په تیر درس کې ما تاسو ته وویل چې موږ د سی توري څنګه لیکو. د سی توري درې ټکي لري، پورته دا د سی توري دی. موږ او تاسو داسې کلمې ولیکلې په کومو کلمو کې چې د سی توری شامل وي. همدارنګه موږ بیا داسې کلمې ولیکلې چې په هغې کې د سی توری شامل ول، د دې لپاره تر څو د سی د توري آواز یا غږ وپیژنو په مختلفو کلمو کې. ګرانو زده کوونکو، وګورئ، همدارنګه ما تاسو ته کورنۍ دنده درکړه چې تاسو ما ته داسې کلمې را پیدا کړئ په کومو کلمو کې چې د سی توري شامل وي. زه په تاسو باندې باور لرم چې تاسو خپل کورنۍ دنده ترسره کړئ، ځکه زه تاسو ته همیشه کورنۍ دنده درکوم چې زه په تاسو باندې باور لرم. ګرانو زده کوونکو، زموږ د نن ورځې درس څه شی دی؟ سی ساور دی. ګرانو زده کوونکو، په دغې لوست کې خپل د پښتو کتابونه مو خلاص کړئ. صفحه دیارلسم ده، څوم مخ دی؟ دیارلسم مخ دی. سی ساور. ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې نه چې دغه درس پیل کړو، راځئ پوښتنو ته. دلته موږ څو پوښتنې لرو؟ څلور پوښتنې. لومړۍ پوښتنه: په انځور کې څه شیان وینئ؟ په انځور کې څه شیان وینئ؟ خبرې پرې وکړئ. آیا تاسو باغچه لرئ او څه پکې کرئ؟ باران څه ګټې لري؟ او ساور د کال څومه میاشته ده؟ ګرانو زده کوونکو، لومړی په انځور کې څه شیان وینئ؟ خبرې پرې وکړئ. وګورئ ګرانو زده کوونکو، په دې انځور کې ګلان دي، مختلف ګلان، زیړ ګلان، سره ګلان، چمن دی، ونې دي، ښکلا ده، باغچه دی، باغ دی، یو ډېر ښکلی ځای دی. ګرانو زده کوونکو، نو تاسې په انځور کې څه وینئ؟ دا ټول شیان وینئ. ګرانو زده کوونکو، آیا تاسې باغچه لرئ؟ ګرانو زده کوونکو، تاسې باغچه لرئ؟ موږ په کور کې یوه باغچه لرو. زموږ په باغچه کې ونې دي. زموږ په باغچه کې د میوو ونې دي. زموږ په باغچه کې د مڼو، د انارو او همدارنګه زموږ په باغچه کې د مال د بادامو ونې دي. ګرانو زده کوونکو، ستاسې په باغچې کې کومې ونې دي؟ آیا ما ته ویلی شئ؟ څه شی؟ د بادامو. موږ هم د بادامو ونې لرو په باغچې کې. ښه، تاسې د چهارمغز ونې هم لرئ په باغچه کې. موږ یې نه لرو. موږ د مڼو، انارو او د بادامو ونې لرو. زموږ په باغچې کې ښکلي ګلان دي. زه هر سهار په باغچې کې ګلانو ته اوبه ورکوم. تاسې ورکوئ؟ آفرین. ما سږکال په خپل باغچې کې لس ونې کینولې. تاسې ونې کینوئ؟ زه ونې د ده لپاره کینوم، تر څو زموږ وطن کلی، سمسور او شین سی. زموږ کور شین سوی دی.
نو زه ونې کینوم ترسو زموږ هوا پاکه او طبیعت مو ښکلی شي. ګرانو زده کوونکو، تاسې هم بوټي کینوئ، تاسې هم ګلان کینوئ، ترسو زمونږ وطن ښکلی شي. ګرانو زده کوونکو، بوټي، ونې، ګلان دا زموږ صحت ته، زموږ هوا ته دا ډیره زیاته ګټه لري. زه هر سهار په چمن کې کینم، زه هر سهار د ګلونو تر څنګ کتاب لولم. ګرانو زده کوونکو، زه هر وخت ګلانو ته اوبه ورکوم. ګرانو زده کوونکو، باران څه ګټې لري؟ کله چې باران ورېږي بیا زه بوټو ته اوبه نه ورکوم، ځکه باران زما ګلان، بوټي، چمن اوبوي. ګرانو زده کوونکو، باران څه ګټې لري؟ کله چې باران وشي نو هر ځای سمسور شي، زرغون شي، شین شي، ګیا، چمن هر څه راشنه شي. کله چې شنه سول نو بیا هر ځای زرغون کیږي، بیا خلک په غرونو کې رمې پیایي، نو واښه راشنه کیږي، بیا خلک شنه ځایونو ته په چکر باندې ځي. نو ګرانو زده کوونکو، شین ځای، شین بوټی، دا ټول زموږ طبیعت ته، زموږ وطن ته، زموږ هیواد ته څه شی رابخي؟ ښکلا رابخي. د هر چا شین ځای خوښیږي. ګرانو زده کوونکو، تاسې هم بوټي، ونې کینوئ. ګرانو زده کوونکو، سوز د کال څومره میاشتې؟ آیا ما ته ویلی شئ چې په یو کال کې یو کال څو میاشتې لري؟ یو کال دولس میاشتې لري. کومې دي؟ تاسې ما ته ویلی شئ: حمل دی، ثور دی، جوزا ده، سرطان دی، اسد ده، سنبله ده، عقرب دی، قوس دی، جدی ده، دلو دی او خود دی. لتاس څخه پوښتنه کړي چې ثور د کال څومه میاشت ده؟ اوله میاشت حمل دی. نن اوله میاشت حمل دی. نو ثور څومه میاشت دی؟ له ثور نه وروسته کومه میاشت دی؟ له ثور نه وروسته اول حمل دی، له حمل نه وروسته ثور دی. نو ثور د کال دوهمه میاشت دی. ګرانو زده کوونکو، تاسې په دغې مخ کې کوم انځورونه وینئ؟ وګورئ، ثریا. څه شی؟ ثریا. ما تاسې ته د ثریا انځور راوړی. دا ثریا دی. دا څوک دی؟ دا ثریا ده. ثریا، کوثر، کوثر، دا کوثر دی. دا څوک دی؟ دا کوثر دی. کوثر زما د ملګري نوم دی. زما د ملګري نوم کوثر دی. ګران زده کوونکو، بل تصویر د څه دی؟ جرثقیل دی. څه شی دی؟ جرثقیل دی. جرثقیل پیژنئ؟ جرثقیل څه شی کوي؟ ګران زده کوونکو، جرثقیل درانه شیان پورته کوي. هغه ته موږ څه شی وایو؟ جرثقیل موټر ورته وایو. ګران زده کوونکو، اوس راځئ سی ثور. زه تاسې ته دغه متن لولم، تاسې ماته غوږ شئ. سی ثور. ثور د پسرلي دویمه میاشت ده. په ثور کې ګلان شنه کیږي. کوثر په باغچه کې ګلان کری. اوس ګرانو زده کوونکو، زه تاسې ته همدغه
متن ویال ولم تاسی لما پسی تکرار کرئی سی ثور ثور د پسرلی دویمه میاشت دی په ثور کې ګلان شنه کیږي کوثر په باغچه کې ګلان کری کوثر په باغچه کې ګلان کری ګرانو زده کوونکو وګورئ په دغې لوست کې موږ څو کلمې لرو چې په هغې کې د سه توری شامل دی لومړۍ کلمه د ثور کلمه ده وګورئ په دې کې د سه توری شامل دی په سه توری باندې پیل شوی دوهمه کلمه ګرانو زده کوونکو دلته له موږ سره ثریا ده څه شی دی ثریا دی وګورئ دا هم د سه په توری باندې پیلیږي همدارنګه ګرانو زده کوونکو کوثر وګورئ دا هم د سه توری پکې شامل دی په منځ کې او همدارنګه ثور نو وګورئ په دې لوست کې څو کلمې دي چې په هغې کې د سه توری شامل دی درې کلمې کومې کلمې دي ثریا کوثر او بل کوم یو دی ثور ګرانو زده کوونکو تاسې دغه متن په خپلو کتابچو کې 15 ځلی ولیکئ او دغه متن له ځانه سره تکرار کړئ تر څو ستاسې سم زده سي ګرانو زده کوونکو دا ستاسې کورنۍ دنده ده زموږ درس په همدې ځای پای ته رسیږي ګرانو زده کوونکو په دې هیله چې نننی درس تاسو ته ګټور تمام شوی وي او تاسو ډیر څه زده کړی وي تر بیا درس پورې تاسو په لوی رب سپارم ښه ورځ د خدای په امان.